Είναι και αρζάνα και. Δεν έχω τσιμπιά, κόρτα είναι όχι, δεν έχω ποτέ ζανή. Μετά τα ούσα που εγώ τώρα ζημάνω, μου χωρίς μάω, δεν τζάν πάτα δει. Σε ένα καράρσα. Όχι, δεν μπορείς να ράσεις, δου. Φανάστη, τζάν, τον φανάστη. Τώρα σε τσιμπιά, όλα τα ούσα που εγώ τώρα ζημάνω, μου χωρίς. Μου τα ζούλιο, θα λέω, δεν υπάρχει πόρα τα γέμιζε, πάντα με ζούλιο. Μου σε τσιμπιά, Σε καμία ώρα λαμβάνω μια τσίρα τα που τα γκίκι μου στην Ασία θα ουλίζει δάγκα. Τα αβαίει πλάσα. Τα αβαίει τρμαλόν, τα αβαίει πλάσα. Τα γκάρσα μου και ζουν τεάρ. Τι ουλίζει τσίρ και εγώ κίνδα ζάνα τζόρα μου τα χέρα. Τσέρα τα ξένα τα χαβούρε πρέδα τα χουδάει μα σχόλα ράβολη. Γκάρτα κάρουνα που χουδάει χέρι. Τα μα σχόλα. Χουδάει μα σχόλα ράβολη παρά που γκάρτα κάρουνα που χουδάει χέρι. Ο δακτσάρ σα ζω χουδάει άμα και δάγα σχόλ προ σάρμαν και δάγα. Κορόλα δάγα χόντο μόντο τόμου αϊού δάγα. Δουανάνο τόμου αϊού δάγα σπενζούρο τόμου αϊού. Și ca caur o lare dai nase ce dă dacă dau hanie pur tău la astea, cu cine e oastă, ia bălu astea. A gătată da se goli rău, ia cu cine e tău, de eu și dar au oare, ia găb ieri se dragă zai zi, de băl și dau tu ai, de oamă să băl și uriatki. Ia ce a gătă ucure, o stamări zi, eu ai, ia ucure, băl și... Păi dacă o mărș dă cu ești, hama, hama, dar seată tavană să-i... Bilco, seată, der tavană să-i, să le amăt că acolo, dacă tu le dau agane și de... Da, băiat, pe dere, ceață, recar, să, o care o să-i, مثلا ځینې د میکروب ضد دواګانې دا که ډېرې وخوړل شي بیا د هغه میکروب د هغه په مقابل کې دغه اساس کېږي مقاوم کېږي ورسره بیا هغه دوا تاثیر نه باندې کوي یا مثلا ځینې دواګانې لکه زمري خان چې وویل چې حساسیت ورسره لري مثلا د عام خلک یې په ډریپ ښکاري بولي یا پنسلینونه یا سفالسپورین چې دي دا دا زیاتره چې دي ډاکټر چې هر مریض ته توشیه کوي هلته ورسره لیکي چې دا یې پلار ټیسټ کوي یا وګوري چې مثال څوک حساسیت ورسره لري که نه لري په لږ اندازه دلته ورته زر کوي که چیرې خارج شو دا شی ورسره پیدا کوي یعنې دی حساسیت ورسره لري بیا هغه ته نه ورکوي ځینې کسان دي خپل پر سر یې درد یا مثلا ستونی درد کوي یا بله مریضي ولري وایي په ډریپ ښکاري راکه په ډریپ ښکاري چې ولګي هغه حساسیت ورسره وشي یعنې داسې ځینې حساسیتونه شته چې دا په تن انسان وژني او ځینې مثلا د درد دواګانې هم باید ډېرې چا سره وي ځکه چې د معدې تکلیف ټول د درد دواګانې چې دي د معدې تکلیف پیدا کوي یا ځینې مثلا خصوصا د ښځې په کورو کې د ورڅخه خشخاشي ګولۍ راته راوه د اومپرازول چې دي د معدې دل شناب کې د خشخاشي دوا راته راوه یا مثلا خپل پر سر د هغه چې دواخانې سره وړي یا هغه مور کوچنی ولري پر هغه باندې بد تاثیر کوي نو د دې سره باید ډېرې چات وسي خصوصا ډېرې چات هغه باید ډېر سره وسي ګوره دا ته خامخا به دغه کیسې به تا به هم اورېدلي دا زموږ تاسې خلک پر دغه رقم دي وایي اورېدلو خو دغه ډاکټر صاحبانه دي ناست دي ورڅه خو یو سلام علي په ځان ته نه سي مصرف کولی هغه وایي درته که ته دا سلام غوانو سره ځان ګورې بیا یو لس ورځې بعد بیا د خدای نه کرده د 500 غوانو تاوان درته پیښ ناریه وی وایزه داسې مریضم یا ډاکټر ما سره داسې وکړه یا بلانکی داسې وکړه بلې دا د ناپوهي یو انجام دی چې دا مشکلات مابین سره ولي دا د دوی د ناپوهي دغه دی چې بس وایي چې پوه سړی خپله اولین خپله ورسي بیا که نه وي نو بایي چې د کوره سه یو پوه غړي دواخانې ته واستوي څو چې داسې سم شی کور ته راوړي نو دا د شاکر ځوانم دا خبر وکړه دا وایم ډاکټر صاحب الله پاک دې بس و ټولو ته هدایت ورکړي بیا هغه خلکو ته دغه کم موږ هغه خوندو مندو ته وایي چې په دا کورو کې ناست دي او هغه خپل پر سر باندې وایي درته دغه ګولیانې دي و دغه شان دي ورځغلی او خوري هغه کاکا دا مه کوئ سبا ورځ به خدای نه کړه دغه غټ نه جوړي جن پېښه شوې بارا نو دلته ورور وایي په کندهار کې کار نه کېږي ازغلی ورور جان یو هېواد بل هېواد کې ازغلی بارا نو دا دغه نه مصرفونه په دغه کوي خیر فلا پاکی دی ته ہدایت مو کې خبر کړه دا سلام مت خو یو خبر خدای دا خلک وایي پر سچمه ولا چیر جا نور چیر
د دوايي پلس خو داسې چې ما هر چا تر معلومه ده مخکې چې مکې شه په خانه و خو ورته څه شکایت ورته کوي ما دې مخ خپل چې دا دوا وخت چیرې پر ما خرڅ کړل دا په کپه کې خرڅول دا د سړک پر غاړه خرڅول دیس از زموږ مسؤلیت سلام موږ مسؤلیت صاحب مانه دا موږ دې چاته وایو دا موږ سلامت کاکو دا د خبرې د تایید په ستیامه کې د قوانینو په نامه یو مدیریت هغه خاص وظیفه ده هغه ده یعنی د ده مخکې یادونه وکړه مامورین کم دي خو رسیدګي کوي که څوک خبر ورکول ورکړي مثلا دوا ګرانه ورکړي چې کله نسخه ورکړه که ډاکټر یې که غیر ډاکټر کار څوک دوا باندې شک وکړي چې مثلا دا دوا ماته ګرانه راکړې ده دوی جایزه وکړي بیا هغوی بررسي کوي هغه د دوا قیمت معلوموي بیا موږ اساسي قانون کې ماده هم شته چې مثال یوه افغانۍ ګرانه ورکړي 50 افغانۍ هغه سړی جرمانه کېږي هغه به امامو دی به روان دشول دواخانه ده دواخانه و دشول د عوام دی سر دې به خلاص و دا کیسې موږ تاسې هم سلامت کاکو تا مخکې وویل دا د تقویې ګولۍ دا جعفر خو د عامو دوکانو کې هم خرڅېږي اول ښه خبره دا ده چې هر څوک یې ونیسي تامې ته خبر ورکړي هغه یې مخه نیسي او د تقویې ګولۍ هیڅ څوک باید ونه خوري بغیر د ډاکټر د مشورې څخه ځکه موږ ټول ویټامینونه زموږ په بدن کې جوړېږي یا موږ د خوړو د لارې اخلو که چیرې موږ ته چې هر وخت ویټامینونه اخلو بیا نو بدن خپل پروسه دري وایي ما ته تیار رارسېږي ویټامینونه جنسي تقویې دپاره ویټامینونو مختلف دواګانې په بازار کې شته دا باید ونه کارول شي اوس نو داسې یو سړی شته اوس وایي زمری دی وایي زه د سلیم احمد کاکو څخه شرمېږم زه دا څنګه درته ښکاره کړم چې دا ګولۍ یا دا دوا یا دا شی ما ماته تاوان کړي که ګټه کړي اوس ډاکټر خو ما هغه دا وایي چې د ډاکټر صاحب څخه شرمېږم وایي بالا صاحب خو راغه دی شی دی راغلی دی په نامه د هغه وایي ورته جیب ته اچوه بالا صاحب خپل کار دی ډاکټر سلیم احمد کاکو ډاکټر خو د هر چا مور پلار دی دی وایي ډاکټر ته وایي هغه سپټ نه سو بیا ډاکټر انداز نه کیږي د راز افشا کی ډاکټرې ټول ډاکټران ته ویل شوي د دوی ټول اول قانون دا دی چې دوی باید راز وساتي اصلي خبره دا ده هېڅ ډاکټر هېڅکله د چا راز نه وایي او بغیر د ډاکټر څخه چاره نشته هر څوک چې مشکل ولري ډاکټر ته وایي ډاکټر په ډېره مسوونه طریقه سره ده ته دوا ورکوي شاباش نو خو بس شاکر استاد هم ناست دی دی به هم د خیره سره یو سندره بس راته اماده کړي د خیره سره او ستاسې کور ودان چې ګوره ډاکټر صاحب تاسو رالس دا دی د یارانو بندر ته دادی تاسو دا خبره دغه موضوع زموږ سره شریکه کړل دغه یو چا سر نه په خلاصې دی هغه دادی زموږ تاسو خبرې واورېدلې د ډاکټر صاحب خبرې واورېدلې ټول دادی سر په خلاص وو چې باید داسې ناقص شی و دا در وخت تیر شی و دغه شیان باید موږ ونه خورو دا موږ استعمال نه کړو او دغسې به دا ټولو کورو کې دا ټولو ته زه وایم چې خپل پر سر باندې واورېدلې دغه دوای وشار مده کوي په اطراف کې داسې دوکانونه شته چې هغه په پتلو خلو دا دوای پرتی دي نو دوی خورا مجبور دي شار ته نسره کله نو بیا هغه ته ورځي هغه به دا ګولۍ ورکړي هغه ته راغلی هر څه دغه را به سو د خیره سره د حاجي شاکر وخوا ته دی به یو سندره راته وایي یاران هم ټوله انتظار دی وایي چې شاکر را وستلی دی او سندره نه په وایي حاجي شاکر استاد اماده یو سندره راته وایي بلې اماده ښه یو سندره به واورو د خیرو د یاران اقرار کوم حالات شروع کړی سره راځي Thank you.
نه لري.